ولسمشر محمد اشرف غنی وای د بیرغ ورځ منزل د وطن د ازادۍ لپاره د شهیدانو یاد ته درناوی دی. قدر منو لیدونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. په مور اگرځوم د دې ساعت تازه او مهم خبر ته او په سر کې یادونه کوم ملګرو، کامو چینل نوی سبسکرایب کړی د تازه او مهمو خبرونو لپاره تر سره اف جی نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. ولسمشر محمد اشرف غنی د جولای پر 9مه ملي بیرغ ورځ په مناسبت په خپل خپاره شوي پیغام کې ویلي چې د ملي بیرغ ورځ منزل د خپلواکۍ په جنگ کې د شهیدانو شوي وینو او یاد ته درناوی دی. د زمریاتمه د ملي بیرغ ورځ د هغو شهیدانو یاد ته درناوی دی چې سرونه یې وخندل او د خپل وطن په خپلواکولو یې په لوی آسیا کې د استعمار خلاف د ازادۍ غوښتنې څپه راوغځوله. غنی همداراز زیاته کړې چې د ازادۍ وروسته د څو لسیزو راهیسې د همدې درې رنګه ملي بیرغ په برکت سره ټول افغانان یو موټی شوي دي او ملي بیرغ خپل ویاړ او پیژندنه ګڼي. ښاغلی غنی د دې ورځې د ټاکل کېدو په اړه زیاته کړې ویاړ لړم چې د دې ورځې په لومړۍ معرفي کېدنې سره په خپل ملي هویت د افغانانو د افتخار او لولو شهید شوم او یم. د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو، دا زمونږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. د نورو تازه او مهمو خبرونو لپاره در سره اف جی نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چرې، د الله پامان.